السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستړي مسئ. نن راځو د خیر سره په اکسل کې یو داسې فارمول درښیم چې زیاتره وخت دا زموږ تاسې یو کاروبار دی. مثال د خبرې دی، یو شی مې رانیوی په کښت باندې، نو 10,000 یا 20,000 یا 10,000 اډوانس غواړي، پاته پیسې بیا مثال د میاشتې پر سر باندې غواړي، د میاشتې مثال 10,000 یا 15,000 یا 2,000 یا 3,000 بیا غواړي. نو زه څنګه کولی شم چې دلته یو داسې فارمول اپلای کړم چې په هغه فارموله سره موږ تاسې کولی شو چې د هغه د میاشتې حساب او د هغه ټوټل راوباسو. نو راځو د خیر سره دلته به ولیکو، څه ډیټا به ولیکو، ویټ منت به ولیکو، دلته ویٹ منتھ، دلته ویٹ منتھ ولیکئ اور لاندې به راسو دلته به ولیکو اماونټ، دلته به اماونټ ولیکو اور دلته به ولیکو سیوینګ منتھ اور دلته به بیا ولیکو ټوټل. اوس راځو د خیر سره موږ تاسو یو لیپټاپ رانیولی دی یا مې یو کمپیوټر رانیولی دی یا یو موټر یا بل شی مثلا 10,000 روپۍ مې ایډوانس ورکړي دي، صحیح شو، 10,000 مې ایډوانس ورکړي دي اور راځم دلته فارموله استعمالوم. اوس ورته دلته لیکم چې مثال په 18 میاشتې کې یا په 14 یا په 19 یا په 18 کې 18 میاشت کې به زه دا پیسې ور ادا کوم، پاته پیسې د 18,000. اوس نو د میاشتې حساب به ماته نه رامعلومېږي چې زه د میاشتې حساب څنګه معلوم کړم چې د میاشتې زه دته څو ورکوم، باید چې په 18 میاشتې کې زما هغه پاته 18,000 کمپلیټه شي. یعنې د میاشتې حساب اوس دلته زه درښیم چې څنګه کولی شو چې ډېر په اسانه طریقه سره معلوم کړو چې د میاشتې څو روپۍ کېږي، باید موږ دته وصول کړو. نو دلته به ولیکو از اکویل ټو او هر فارمول چې لګوئ از اکویل ټو به لازما اول لګوئ، صحیح شو. از اکویل ټو ته رالو، د ا درېیمه خانه ګوره دا 10,000 دا به جمع کې د بی دویمې خانې سره، صحیح شو، د بی دویمې خانې سره درېیمې خانې سره او د هغه رقم به ضرب کې بیا به ضرب کې د بی اولی خانې سره، د میاشتو سره ګوره د بی اولی خانې سره به ضرب کې انټر به کو. اوس ته ګوره دا دې 10,000 موږ ته راوړه چې 10,000 تا اصولي وکړه، ستا اصولي 10,000 سوی ده. اوس راځو د خیره د میاشتې موږ باید چې څو ادا کړو. دلته اوس د دې فارمول درښیم رابسئ، دا نو شامه مثال دلته پر دې ځای باندې ودروئ، پر دې فارمول باندې او ډیټا ته به راسو. ډیټا ته چې رالو په ډیټا کې به وټ اف انالایسس ته به راسو، پر دې به کلیک وکړو، ګول سیک ته به راسو. پر ګول سیک چې کوم وخت کلیک وکړئ رابسو دلته به ولیکو چې مثال هغه لیپټاپ موږ رانیولی دی مثلا په 80,000 څو 80,000 مې رانیولی دی. سیټ سیل خو نو C3 باندې ولاړو نو ګوره اور د ویلیو چې دی 80,000 دی اور بای چینجینګ سیل هغه سیل به اوس موږ تاسو ورکړو چې مثال کم د بی دویمه خانه، صحیح شو. دلته یعنی مثال د میاشتې موږ څو باید چې ورکړو هغه موږ ته راوښیه چې په 18 میاشت چې تقسیم کې 18,000 څو سره رسیږي. نو دلته به کلیک وکړئ پر دا سیل باندې اوکې به کړئ، چې څنګه وخت دا اوکې وکړئ دی به تا ته د میاشتې حساب در وښیي چې د میاشتې څو کېږي. ګوره 3,333 د پر میاشتې به ته ادا کوې. اوس زه ګورم دلته دا فارمول به یا وګورو ټرای به کوو چې آیا دا دغونه کېږي که نه کېږي. 3,333 یو منټ از اکویل ټو پر دې خانه باندې به کلیک وکړې، دا به چش کې ضرب به کې د B1 خانه سره، صحیح شو. انټر به کوو چې څو جوړېږي، ګوره 18,000 جوړې شوې. څو جوړې شوې؟ 18,000. اور یا اوس زه غواړم چې مثال رابسو دا به ډیلیټ کو، دا به هم ډیلیټ کو اور دا به هم ډیلیټ کو.
زه غواړم چې مثال 3333 نسم وصولولی، نو څنګه زه کولی شم چې مثال زه اوس مثال د میاشتې 2500 زه وصولولی شم. څو 3333 نسم وصولولی، زه 2500 وصولولی شم. اوس به ماته د میاشتې حساب راشي چې میاشتې څو میاشتې کېږي مثال نه دی. زه 2500 چې د میاشتې دته وصولوم، دلته ماته د میاشتو تعداد راوښیي چې په څو میاشتو کې زه کولی شم چې د پور ادا کړم. نو را به سو د خیر سره پر دې فارمول باندې به ودرېږو. واټ اف انالایسس ته به راسو، سی ګول ته به راسو او دلته به ویلیو ورکړو 70000 په 70000 په مې لیپټاپ رانیولی دی او دلته به راسو کلیک به وکړو بای چینجینګ سیل د دې میاشتو سلیکشن دغه به ورکړو. ګوره دلته خو موږ تاسو ویټینګ منت د دې میاشتې په خانه باندې به کلیک وکړو چې دلته څو میاشتې کېږي، یعنې چې زه د میاشتې 2500 ورکوم، آیا څو میاشتې کې زه دا 18000 دته وصولولی شم. نو اوکې بټن باندې به کلیک وکړو. چې کوم وخت دا کلیک وکړئ ګوره ډایرکټ موږ ته راشئ په څو میاشتې کې وصولولی شو، په 24 میاشتې کې ته نورې بقایا 18000 وصولولی شې. نو دا وګرانو کتونکو نن د نن د ورځې سبق خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي. که چیرې تاسې نوي یاست زما پر چینل باندې، زما چینل د سره سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ، کمنټ لازمي وکړئ.